الحمد لله وكفى والسلام على عباد الله الذين اصطفى. اما بعد، قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ چینل ته درته د زړه له تله ښه راغلاست وایم. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. قدرمنو، موږ د وینډوز 11 لړۍ شروع کړې ده. نو په نننۍ ویډیو کې به د وینډوز 11 بلټن اپس او د هغې د استعمال طریقه تاسو ته ښیو. نو هیله ده چې د ویډیو تر پایه وګورئ او د چینل په سبسکرایب کولو زموږ ملاتړ وکړئ. راځو قدرمنو، هغه اپس چې وینډوز 11 سره بلټن راغلي دي. کلکولیټر، دا کلکولیټر چې دی دا وینډوز 11 سره یو بلټن اپ دی په یو نوي ډیزاین سره. نو تاسو کولی شئ خپله محاسبه پکې وکئ په اسانۍ. دویم قدرمنو کیلنډر دی. کیلنډر جنتري هم دا یو بلټن اپ دی د وینډوز 11 سره د مایکروسافټ د کمپنۍ لخوا ځای په ځای شوی دی پکې. نو تاسو کولی شئ خپل جنتري هم د دې څخه وګورئ. نو داسې چې کله دا اوپن کئ نو لومړی به تاسو خپل یو اکاونټ ورته ساین ان کئ. که جیمیل وي، که هاټ میل وي، که یاهو وي وغیره اکاونټ وي، نو تاسو د هغې په واسطه به تاسو ورته ساین ان شئ. نو بیا به تاسو خپل جنتري ته لاسرسی پیدا کئ. بل چې دی کیمرا، دا کیمرا هم د یو بلټن اپ دی د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا ورته وینډوز 11 کې ځای په ځای شوی دی. دا هم یو بلټن اپ دی. بل کلپ چیمپ چې دی دا هم یو بلټن اپ دی. دا یو ویډیو ایډیټر دی. دا بهترین ویډیو ایډیټر دی. نو انشاءالله دې کې به یو مکمله ویډیو تاسو ته جوړوم چې څنګه کولی شو په کلپ چیمپ کې یو ویډیو څنګه ایډیټ کو. بهترینه طریقه به تاسو ته ښیم انشاءالله په یو ویډیو کې. بل چې دی کټونا دی. قدمونو دا یو ډېر خوندور اپ دی دا کټونا. دا به زه تاسو نه بېرته ساین آوټ کړم چې پوه شئ. دا چې لومړی تاسو اوپن کئ دغسې پیج به راشي. نو تاسو به ورته خپل اکاونټ ساین ان کئ، مایکروسافټ اکاونټ به ورته ساین ان کئ. کله چې مو مایکروسافټ اکاونټ ساین ان کړو نو دې ته محترمو چې یو څه ترې وغواړو نو د هغې په اړه مکمل معلومات موږ ته راکوي. لکه مثال Windows 11. Windows 11 is the latest major release of Microsoft's Windows NT operating system, released in October 2021. It is a free upgrade to its predecessor, Windows 10, available for any Windows 10 devices that meet the new Windows 11 system requirements. هم که قدرمنو تاسو یو څه معلومات ترې وغواړئ تاسو مکمل د هغې ډیټیل درکوي. کټونا یو ډېر بهترین اپ دی. دا فیملی هم دا بلټن اپ دی. فیډ بیک هب دا هم یو بلټن اپ دی. ګیټ هیلپ دا هم یو بلټن اپ دی. ګیټ سټارټډ دا هم یو بلټن اپ دی. خو موږ به هغه مهم د کار اپ به تاسو ته ښیو. میل. نو محترمو تاسو پام شئ موبایلو ته موږ هم مختلف د میلینګ دپاره یو اپ انسټالوو. که فکر مې جیمیل دپاره هم یو اپ موږ انسټالوو، د یاهو دپاره هم، د هاټ میل دپاره هم. نو موږ خپل میلینګ په دې کې اوپن کولی شو. بل چې دی میپ. دا میپ لکه د ګوګل میپ غوندې کار کوي چې څنګه زموږ د یو نقشې ضرورت وي هغه په کار وي دلته موږ کولی شو هغه نقشې مربوط معلومات پیدا کړو. بل چې دی مایکروسافټ آفس. دا چې دی دا هم یو بلټن اپ دی. دا څه کوي محترمو؟ دا خپله مایکروسافټ آفس دی خو آنلاین او په ډرایو کې د هغه کېږي. ون ډرایو چې ما تاسو ته ویل که نه هغه چې ساین ان شي ورته نو تاسو کولی شئ په دې کې خپل ورډ، اکسل، هر ډاکومنټ یا اکسل فارم چې وي ډاټا دغه د مایکروسافټ پورې تړلي کوم فایلز چې وي دلته تاسو فرض مثال پکې کار وکئ او خپل ورډ کې څه ولیکئ، اکسل کې څه خپل ډاټا هغه کوئ نو تاسو دلته سیف کولی شئ. نو تاسو بیا چې کله انټرنیټ سره آن شئ او خپل ون ډرایو ته لاګین شئ نو تاسو کولی شئ خپل هغه اپ هغه فایلز چې کوم تاسو یا ورډ یا اکسل د
د افس مربوط چې څومره هغه وي تاسو کړی وي هغه تاسو بیرته خپله نه دی اخیستلی هم شئ پکې ایډیټینګ کولی شئ خو آنلاین به کوئ هغه بل چې دی مایکروسافت ایج دا مایکروسافت ایج چې دی دا یو براوزر دی لکه څنګه کروم دی دا همدقسې دا مایکروسافت کمپنۍ لخوا دا په وینډوز 11 کې بلټن راغلی ده دا مختلف د نسبت د نورو وینډوزو د هغې څخه ایج او د براوزرو نه دا یو نوی او اپډیټ شکل دی د هغې اپډیټډ ورژن دی دا مایکروسافت ایج دا وینډوز 11 کې په دغه شکل کې وي بل چې دی مایکروسافت سټور مایکروسافت سټور چې دی دا د وینډوز د مایکروسافت د کمپنۍ لخوا وینډوز 11 کې بلټن راغلی دی نو د دې په واسطه موږ کولی شو خپل سیسټم ته سپورټ اپس ډاونلوډ کړو هر اپ چې سپورټ وي هغه موږ ورته سرچ کوو موږ ډاونلوډ کولی شو لکه انسټاګرام دی هم کولی شو دې څخه موږ ګټې کوو او ډاونلوډ به شي بیا به انسټال شي بل ورپسې د قدرمنو مایکروسافت ټیم دا مایکروسافت ټیم چې دا محترم دا داسې یو ګروپ او د یو میټینګ غوندې شکل میټینګونه او ګروپي شکل کار نه دی کولی شو موږ د دې په واسطه وکړو دغسې نه چیټ هم کولی شو کمیونټي هم جوړولی شو نو دا یو ګروپینګ چیټ دپاره دا کارول کیږي نیوز دا هم یو بلټن اپ دی دا د مایکروسافت کمپنۍ لخوا ځای په ځای شوی دی په وینډوز 11 کې نو د دې په واسطه موږ کولی شو اپډیټ نیوز موږ وګورو څومره نیوز او خبرونه وي اپډیټ موږ د دې په واسطه کولی شو ویې ګورو بل ورپسې نیوز نوټ پیډ دا نوټ پیډ هم د یو بلټن اپ دی د مایکروسافت د کمپنۍ لخوا په دې کې موږ کولی شو خپل نوټ واخلو ون ډرایو ون نوټ دا هم یو بلټن اپ دی دا هم د نوټ دپاره استعمالیږي موږ کولی شو په دې کې خپل نوټ واخلو او پینټ خو هم دا بلټن اپ دی بل فون لینک قدرمنو دا چې دا په موبایلو کې اوس هم شته د اپډیټډ ورژنو کې دا هم راغلی دی نو د دې په واسطه کولی شو موږ خپل موبایل د سیسټم سره کنیکټ کړو خپل پی سي سره کنیکټ کړو نو دا د هغې دپاره ده بل سنیپینګ ټول سنیپینګ ټول چې دی دا هم یو بلټن اپ دی د ده په واسطه موږ کولی شو سکرین شاټ واخلو لکه څنګه چې موږ موبایلو کې سکرین شاټ والو د دې په واسطه هم موږ کولی شو سکرین شاټ واخلو مثال څه شو سنیپینګ ټول نیو فرض مثال دغه دی د دې موږ سکرین شاټ واخیسته موږ کولی شو دا سیف کړو سیف یې کړو خپل سیسټم ته یو ځل بیا به یو بل هم والو یو بل نوی به هم والو چې ستاسو دغه دی دا سکرین شاټ موږ اخیستلی شو او موږ خپل سیسټم ته سیف کولی هم شو نوم ورکوئ سیف یې کوئ ورته بل قدرمنو بل چې د ساوند ریکارډر دا هم یو بلټن اپ دی د مایکروسافت له کمپنۍ لخوا وینډوز 11 کې ځای په ځای شوی دی موږ کولی شو د دې په واسطه د ساوند ریکارډ وکړو خپل غږ ریکارډ کړو په اسانۍ د دې څخه سټارټ واخلئ نو ساوند ریکارډ به شروع شي بل اپ چې دی بل اپ ښه سټیکی نوټ
سټیکی نوټ چې دی دا موږ یو شارټ نوټ ځان سره اخلو که نه یو لکه یو نوټ زموږ اوس په کار دی یو یاداشت غوندې ونډوز 11 اپس فرض مثال دا اوس نه دی ته ځینو کلوز یې کوئ نو دغه دی موږ ته به راشي سمه ده موږ کولی شو یو یاداشت غوندې ځان سره هلته واخلو ویدر دا ویدر هم دا یو بلټن اپ دی د دې واسطه ګوره دلته موږ ته دلته هم ښایي د دې په واسطه موږ کولی شو د هوا حالات او هر څه د هوا پورې تړلي هغه به تاسو ته په دې کې ښایي بل ایکس باکس گیم بار دا دوه اپشنه چې دا د گیم پورې تړلي دي او دا ډېر بهترین اپشن دی هغه خلک چې گیمینګ کوي نو دې په واسطه کولی شي نه ده کله تاسو گیم وکئ نو کولی شي د گیم په جریان کې خپل گیم ریکارډینګ وکړئ ویډیو ریکارډ ترې وکړئ نو هغې دپاره به تاسو څه کوئ لومړی به تاسو سیټینګ ته راشئ سیټینګ کې به نه ده هغې ځینه هم اوپن کولی شئ خو سیټینګ ته چې راشئ نو گیمینګ ته به راشئ په گیمینګ کې به گیم ایکس بار دا موډ به آن کړئ بل ورپسې ګوره دا کیپچرینګ تاسو دا ښایي چې مطلب موږ نه دی د ویډیو سیټینګ ورته وکړو چې مطلب دا د کله موږ ویډیو کیپچر کوو د هغې مکمل سیټینګ وکړو نو چې کله تاسو گیمینګ کوئ او د گیمینګ په جریان کې غواړئ په ونډوز 11 کې خپل ریکارډینګ وکړئ نو تاسو به نه دی په کیبورډ کې به ونډوز کی پلس آلټ پلس جی به پریس کړئ نو دا اوس په دې ریکارډر کې نه اخلي ځکه چې هغه خپل یو سکرین ریکارډر دی نو تاسو چې دا کله ونډوز کی پلس آلټ پلس جی دی پریس کو نو تاسو ته به یو څو هغه راشي داسې څو باکس به راشي هغه کې به د ریکارډر هغه وي داسې ساین به وي هغه به ریکارډ باندې به کلیک کوئ تاسو به ریکارډینګ به شروع شي ستاسو به ریکارډ کیږي تاسو به گیمینګ کوئ او ستاسو هغه به هم ریکارډ کیږي نو دا محترمو د ونډوز 11 بلټن اپس او د هغې د استعمال طریقه نو په دې هیله چې خوښ شوي مې وي او زمونږ د چینل په سبسکرایب کولو زمونږ ملاتړ وکړئ او ستاسو د ښو کمنټونو او ستاسو د سوالونو ستاسو څه مشکلې انشاءالله موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ نو ستاسو د مشکلاتو لپاره به موږ نه دی نوې ویډیوګانې کوو په هر بخش کې چې ستاسو د مشکلات وي د ټکنالوژۍ په بخش کې انشاءالله تاسو کولی شئ موږ ته کمنټ وکړئ او تاسو ته موږ یا خو ځواب هم کوي یا بله ویډیو تاسو ته جوړه کړو نو اوس راکړئ موږ ته اجازه هر چیرې چې یاست ښاد آباد او خوشحاله اوسئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته